افغانستان یو زمکی تړلی هیواد چې د خپل تاریخي پیچلتیا سره سم د زمکی لاندې جغرافیه لري. خو د جګړې د سرلیکونو څخه لري دلته د نه کارېدلو وړ پټ امکاناتو یو کیسه پرته ده. نن ورځ موږ د افغانستان پراخ انرژي سرچینې کشف کوو او څیړو چې څنګه دا نه یوازې د هیواد اقتصادي پرمختګ بلکې د هغه د سیمې د انرژۍ مشرتابه رول هم پیاوړی کولی شي. د افغانستان د انرژۍ سرچینو له لارې افغانستان کولی شي نه یوازې خپل اقتصاد پیاوړی کړي بلکې نړۍ ته د شتمنیو یو نوې دروازه پرانیزي. د نوی کونکي انرژۍ پروژه ګانې کولی شي افغانستان ته د سولې، ثبات او پرمختګ یو نوی فصل راولي. دا ویډیو د افغانستان د ستراتیژیک موقعیت د دې د طبیعي منابعو بډایتوب او د نوی کونکي انرژۍ د بدلون وړ ځواک ته ځیر کیږي. له هیدرو برېښنا څخه تر لمریزو اوباد انرژۍ پورې د روښانه راتلونکي لپاره فرصتونه بې حده دي. د پرمختللي ټکنالوژۍ او دوامداره طرز عملونو سره دغه منابع کولی شي یوازې د افغانستان اقتصاد نه بلکې د سیمې د انرژۍ امنیت ته وده ورکړي. زموږ سره پاتې شئ تر څو ووینو چې څنګه د انرژۍ پراختیا کولی شي میلیونونو کسانو ته هیله، ثبات او خوشبختي راوړي. یو زمکی تړلی هیواد چې د پراخو معدني شتمنیو سره بډای دی. د افغانستان جغرافیه څومره چې ځانګړې ده هومره ستراتیژیک هم ده. افغانستان د منځنۍ او جنوبي آسیا په تقاطع کې پروت دی او د لویدیځ په لوري د انرژۍ بډایه هیوادونه لکه ایران او ترکمنستان سره پوله لري او د ختیځ په لوري د نړۍ اقتصادي ځواکمن هیوادونه لکه چین سره سرحد لري. دا ستراتیژیک موقعیت افغانستان ته د سوداګرۍ، انرژۍ، تبادلې او سیمه ییز همکارۍ لپاره لوی فرصتونه وړاندې کوي. د آسیا او منځنۍ ختیځ مهمو بازارونو ته مستقیم لاسرسی سره افغانستان د سیمه ایز ارتباطاتو، سوداګرۍ او انرژۍ ویش لپاره په غوره موقعیت کې دی چې کولی شي د خپل اقتصادي ظرفیت بشپړ پیاوړتیا ترلاسه کړي. خو د افغانستان تر ټولو لویه شتمني د دې د سختو غرونو او وچو صحراو لاندې پروت دی. هیواد د نږدې یو ټریلیون ډالرو په ارزښت د معدني موادو کور دی چې پکې مسو، اوسپنه، لیتیم او نادره ځمکني عناصر شامل دي، هغه مواد چې د نړیوالو صنعتونو لپاره اړین دي. دغه معدني مواد نه یوازې د الکترونیکي تجهیزاتو، برقي وسایطو او نوې کونکي انرژۍ ټکنالوژیو د تولید لپاره مهم دي، بلکې په نړیوال بازار کې ستراتیژیک اهمیت لري. د بیلګې په توګه د افغانستان لیتیم زیرمې کولی شي د نړۍ د پاکې انرژۍ راتلونکي ځواکمنه کړي. د برقي وسایطو نوې کونکي انرژۍ ذخیره کولو لپاره د غوښتنې په زیاتېدو سره افغانستان په دې نړیوال بدلون کې د یو مهم رول لوبولو لپاره په غوره موقعیت کې دی. برقي وسایط د سون توکو مصرف کموي او د چاپیریال لپاره ګټور دي. د دې وسایطو لپاره اړین لیتیم بیټرۍ په نړیوالو بازارونو کې په لوړه غوښتنه کې دي او افغانستان کولی شي د خپلو لیتیم زیرمو سره د بازار ته لاسرسی پیدا کړي. دا ټکنالوژي نه یوازې د اقلیمي بدلون پر وړاندې مبارزه کوي، بلکې اقتصادي فرصتونه هم رامنځته کوي. دویم برخه د انرژۍ چیلنجونه او فرصتونه. سره له دې چې افغانستان پراخ طبیعي شتمنۍ لري، خو د انرژۍ فکر یو سخت حقیقت دی. د دې هیواد د وګړو لکه چې څخه تر اوسه په شپږ اویا سلنه پورې خلک د باوري برېښنا لاسرسی نه لري او هیواد هر کال په سون توکو باندې سلګونه میلیونه ډالر مصرفوي. د وارداتي انرژۍ پر دې انحصار نه یوازې ملي بودیجه زیانمنوي، بلکې د هیواد اقتصادي ظرفیت هم محدودوي. پرته له ثابت او دوامداره انرژۍ زیربنا څخه د صنعتونو ملاتړ کول د ژوند معیار لوړول او اوږدمهاله پرمختګ ته رسیدل یوه سخته دنده ده. خو د افغانستان جغرافیه ځانګړې فرصتونه وړاندې کوي د نوی کونکي انرژۍ پراختیا لپاره. هیدرو برېښنا لکه د کونر سیند چې کولی شي لوی بندونه جوړ کړي او د میلیونونو لپاره پاکه برېښنا تولید کړي. د هیواد ګڼ شمیر سیندونه او نهرونه په ځانګړې توګه د غرنی سیمو کې د هیدرو برېښنا پروژو لپاره لوی پوتنشیل لري. لمریزې انرژۍ د کال په اوږدو کې د 300 نه زیاتو لمر وړو ورځو سره د کندهار او هرات په څیر سیمې کولی شي د لمریزې برېښنا تولید کې مخکښ شي. د افغانستان پراخه پرانیستې ځمکې او د لمریزې تابش لوړ کچې دا هیواد د نړۍ په تر ټولو مناسب ځایونو کې شاملوي د لمریزې انرژۍ تولید لپاره. باد انرژي د هرات او نیمروز په څیر ولایتونه د باد د سرعت له پلوه د لوی مقیاس باد فارمونو لپاره غوره شرایط لري. دغه سیمې د دوامدارو او لوړ سرعت لرونکو بادونو سره ځانګړې دي چې د باد انرژۍ ګټه اخیستلو لپاره تر ټولو مناسبې دي. مطالعات ښیي چې افغانستان کولی شي هر کال د باد انرژۍ څخه د 6000 میګاواټو زیات تولید وکړي، چې دا د هیواد د اوسني برېښنا اړتیاو څخه 15 ځلې زیات دي. د 2040 کال پورې د افغانستان ټولې برېښنا مصرف اټکل کیږي چې شاوخوا 4000 میګاواټ وي، چې دا شمېره د نفوس د زیاتوالي او اقتصادي پرمختګ سره مخ په زیاتېدو ده. دا توپیر د افغانستان د نوې کونکي انرژۍ سرچینو لوی نه کارېدلې پوتنشل روښانه کوي.
که دا سرچینې په مسره توګه ګټه اخیستل شي، هیواد کولی شي نه یوازې خپلې داخلي انرژۍ اړتیاوې پوره کړي، بلکې د پاکې انرژۍ یو مهم صادرونکی هیواد هم شي چې ګاونډیو هیوادونو ته برېښنا وړاندې کړي. دریم برخه په افغانستان کې د انرژۍ په سکتور کې پانګونه. د افغانستان د انرژۍ پوتنشل د خلاصولو لپاره جدي پانګونه اړینه ده. د نوې کونکي انرژۍ پروژې لکه باد، لمر او هیدرو برېښنا پرمختللي ټکنالوژۍ ماهر کارګر او پیاوړي زیربنا ته اړتیا لري. د افغانستان پراخه طبیعي منابع د دې وړتیا لري چې د دې هیواد د انرژۍ ډګر بدل کړي، خو پرته له سمه پانګونې او تخصیص څخه دغه منابع به پاتې شي بیکاره. د لوی پیمانې د نوې کونکي انرژۍ پروژو پراختیا ته اړتیا لري چې د مصر برېښنا تولید او ذخیره کولو لپاره پرمختللي ټکنالوژي وي او یو ماهر کارکوونکی ځواک هم وي چې دغه سیستمونه وساتي او چلوي. سربیره پر دې زیربنا هم خورا مهمه ده. د انرژۍ شبکې نوي کول، د ترانسپورت لینونو پراخول او د ذخیره کولو حلونه ښه کول اړین دي چې د برېښنا باوري ویش یقیني کړي. د بهرنیو پانګونو د جذبولو او د انرژۍ ټکنالوژۍ کې د نړیوالو مشرانو سره د همکارۍ له لارې افغانستان کولی شي هغه مالي او تخنیکي ننګونې چې د انرژۍ پراختیا یې ځنډولې دي په بریالیتوب سره حل کړي. سربیره پر دې زیربنا هم ښولې دي په بریالیتوب سره حل کړي. بهرنۍ پانګونه کولی شي یو بدلون راوړونکی رول ولري. د چین او جرمني په څیر هیوادونو سره شراکتونه چې دواړه د نوې کونکي انرژۍ په برخه کې مخکښان دي کولی شي هغه ټکنالوژي او تخصص وړاندې کړي چې افغانستان ورته اړتیا لري. هم خصوصي شراکتونه هم کولی شي د خطرونو او ګټو ویش کې مرسته وکړي چې د افغانستان د انرژۍ سکتور د پانګونې لپاره جذاب ترې جوړوي. که څه هم سیاسي بې ثباتي چیلنجونه رامنځته کوي، ستراتیژیکي تګلارې لکه د پانګونې تضمینونه او ځانګړې اقتصادي سیمې کولی شي دغه خطرونه کم کړي او د یو پایداره انرژۍ راتلونکي لپاره لاره هوار کړي. د یو روښانه او ملاتړ کوونکي تنظیمي چوکاټ په جوړولو سره حکومت کولی شي ډاډ ورکړي چې بهرني او داخلي پانګوال به په خپلو اوږدمهاله ژمنو کې خوندي احساس کړي. د پانګونې تضمینونه د بیلګې په توګه کولی شي ډاډ ورکړي چې حکومت به پانګونې د ناڅاپي سیاسي ګډوډیو څخه خوندي کړي چې افغانستان د انرژۍ سره تړلو پانګونو لپاره یو جذاب ځای جوړوي. ځانګړې اقتصادي سیمې کولی شي د جاذبې ته لا زیات وده ورکړي په دې توګه چې د مالیاتو په اړه ګټوره نامونه ساده شوي مقررات او د انرژۍ پروژو ته ځانګړې زیربناوې وړاندې کړي. دغه سیمې کولی شي د نوې کونکي انرژۍ نوښت لپاره مرکزونه جوړ کړي چې د باد، لمر او هایدروپاور پراختیا ته ژمنه لرونکي محلي او نړیوال شرکتونه جذب کړي. سربیره پر دې د فکري ملکیت او قراردادونو د پلي کولو لپاره د قوي قانوني ساتنې د رامنځته کولو سره حکومت کولی شي د ټکنالوژۍ او تخصص د انتقال هڅونه وکړي. څلورمې برخه انساني فکتور د افغان ټولنو ځواکمنو. د میلیونونو افغانانو لپاره انرژي یوه لیرې هیله وه. په کلیو کې چې چک تیاره راځي، کورنۍ په شمو تکیه کوي او د برېښنا محدود لاسرسي سره مخ دي. خو کله چې انرژي یوې ټولنې ته ورسیږي، هر څه بدل شي. د کورونو برېښنا نوي امکانات پرانیزي. ماشومان چې یو وخت د تیلو څراغونو لاندې زده کړې کولې، اوس کولی شي د روښانه برېښنا څراغونو لاندې زده کړې وکړي. راتلونکی واضح کیږي او د بریالیتوب لاره هم. په ځمکو کې بزګران نور د لاس کار یا غیر متوقع هوا پورې تړلي نه دي تر څو خپل محصولاتو ته اوبه ورکړي. برقي پمپونه اوبه هغه ځای ته راوړي چېرته چې ډېر ضرورت وي، تر څو ښه کرنه د خوړو زیات امنیت او د کورنیو لپاره ثابت عاید یقیني کړي. کوچني کاروبارونه ځواکمن شوي دي ځکه چې اوس ثابتې برښنا لري. دوکانونه اوږده موده پرانیستې پاتې کیږي، اخچالونه خواړه ساتي او کارفرینان کولی شي خپل کاروبارونه پراخ کړي، د محلي ټولنو لپاره دندې او فرصتونه رامنځته کړي. د نوي کېدونکو انرژۍ پروژې لکه لمر، باد او هایډروپاور جوړیږي. افغانستان د خپل راتلونکي بدلولو ځواک لري. د انرژۍ پراختیا یوازې د زیربنا په اړه نه ده، دا د ژوند بدلولو، د فرصتونو رامنځته کولو او د افغانستان لپاره روښانه او پرفیته راتلونکي جوړولو په اړه ده. کله چې ځواک روان وي، خوبونه حقیقت ته بدلیږي. د نوې کېدونکي انرژۍ کې پانګونه کولی شي په ټول افغانستان کې زرګونه دندې رامنځته کړي، له هایډروپاور دامونو جوړولو څخه تر د باد فارمونو ساتلو پورې. دغه لوی انرژۍ پروژې د جوړونې، انجینرۍ او عملیاتو په برخو کې ګڼ شمېر دندې وړاندې کوي. خو دغه تاثیر یوازې په جوړونې پورې محدود نه دی. کله چې دغه تاسیسات فعال شي، نو د ماهرو کارکوونکو اړتیا ده چې دوی ته د ساتنې او ترمیم کولو دندې ورکړل شي تر څو د دوی اوږدمهاله فعالیت او اعتبار تضمین شي. انرژي لاسرسي ټولنې ته بدلون ورکوي. دا ښوونځی ځواکمنوي چیرې چې ماشومان کولی شي وروسته له تیاره زده کړه وکړي او دوی ته یوه روښانه راتلونکي ورکوي. اوس په ورځنۍ ساعتونو پورې محدود نه دي، زده کوونکي کولی شي اوس وسیلي زده کړه وکړي او خپل بشپړ پوتانسیال ته ورسیږي. د زده کړې له لارې د فکر دوره ماتوي. انرژي همدارنګه روغتونونه ملاتړ کوي، ډاډ ورکوي چې د ژوند ژغورنې تجهیزات پرته له هر ډول ځنډ څخه کار کوي.
د طبي اسانتیاوي کول شي 204 او پاملرنه وړاندې کړي د عملیاتو خونه نه تر شدید پاملرنې واحد پورې ډاډ ترلاسه کړي چې جدي درملنه او بیړني حالتونه د باوري برېښنا سره سره ځواب ورکول کېږي په لرې پرتو سیمو کې انرژي د ژوند او مرګ ترمنځ توپیر دی زموږ د نوې ویډیوګانو لپاره د سبسکرایب بټن باندې کلیک ویډیو خوښ او د بیل آیکون باندې کلیک وکړئ